ځوانانو راځو میم اته درش بیتا میم اته درش بی دفتر ته دا میم اته درش بی دفتر چون ځوانانو هم میم اته درش الف ډیر تست شریکت چون نشکوله چې په دوو ویډیو کې هغه به در تقسیم کړه به تاسو لپاره لا کم زرم خسته کن تمامیږي نو له همدې خاطر کم زرم ما تست شریکه رازم میم اته درش بی فورم نو میم اته درش بی فورم یا میم اته درش دفتر بی دفتر چه دی البته دی فرعی تخصات و دی کنترول دفتر دی دی فرعی تخصیصات و دی کنترول لپاره استفاده کیږي کله چې موږ لومړنی بودیجه واحدونو څخه دویم بودیجه واحدونو ته تخصیص ورکو د هغې کنټرول د هغې لګښت مکمل موږ په میم اته درش ب دفتر کې چی کوو ثبتوو البته د هغې د پاتې شوي میزان یا د هغې تفاوتونه موږ مثلا اداره تعلیمات تخنیکی و مسلکی اداره تعلیمات تخنیکی او مسلکی مثلا د هرات ولایت ته د هرات ولایت د اداره تعلیمات او امریت ته د اداره او تعلیمات او امریت ته مثلا پنځلکه افغانۍ پنځلکه افغانۍ د انستونو د انستټونو د کارتاسي د لګښت لپاره لیګل کیږي نو د هرات اداري او تعلیماتو امریت چې د 15000 افغانۍ چې په دقت تاسو د ټول انستټونو لپاره مصرفي نو د هغې راپور د هغې کنټرول چې دی چې به اداري تعلیمات تخنیکی او مسلکي ترلیږي په میم اته درش بی فورم کې باید چې کې د هغې کنټرول ورسوي چې دا د درې فورمونو په اساس چې بی شل دی مثلا بی درویش دی او بی ویش دی یعنی بیشل دی چې پلان دی د ټولو ادارې د پلان یا د ټولو نهادونو او بی درویش چې تعدیلات راځي او بی ویش تخصیص اخلي د دې دغه فورمونه چې دی په میم اته درش بی فورم کې یا دفتر کې مونږ چې کې وسفته او په میم اته درش الف کې مونږ د بیشل په ځای بی درۍ استفاده کول نور مونږ بی درویشت او بی ویشت به هم الته مونږ چې کول هم استفاده کول رازم د میم اته درش دفتر چې دی د لومړنیو بودیجې واحدونو د مالی پلان جوړونې د مالی پلان جوړونې او پری تخصاتو سرن زمینه هم مسیدوي او د فرعي تخصاتو د صادرولو لپاره د فرعي تخصاتو میزان او پاتې میزان هم موږ ته د میم اته درش فورم په اساس سره چې کیږي وړاندې کیږي نو اوس به د میم اته درش ب دفتر چې هغه فورم دلته استفاده کیږي د هغې شکل او ساختار به تاسو ته په عملي توګه چه شي تشریح شي نو ځوانانو تاسو د میم اته درش فورم تا در شکل او ساختار دی نو تاسو مثلا وزارت د کابل اداري او صبدري انستیتوت د مسلکي او تخنیکی تعلیمات او اداره مالیکال د 1999 د خانه ما سپینې پریکړې چون راته معلوم نه دی په همدې خاطر مثلا د اورګان څلور لکمی پروژې شپږ رکمی برنامه دی رکمی او پنډې دو پنځه رکمی تصنیف دی رکمی چې دی انستیتوت څومره دی هغه نه معلوم دی په همدې خاطر ما سپینې پریکړې راځو مسلسل شمیره مثلا سره شمیره مونږ چې یا په بیوش کې یا به بشل کې یا په درشت کې
دغه لیک فرمول لپاره چی کیږي استفاده کیږي چې مونږ دغه فرمونه څو واره پیوا د فرعي تخصصات لپاره د ویدارې لپاره مونږ چی کو استفاده کوو ځوانانو. کله چې دا اخلاص شو نو د ثبت نیټه ده چې د هر فورم چې ته دلته ثبت کوي د هغو فورم هغه د ثبت نیټه مونږ دلته چی کو ذکر کوو. د سند شمیره ده دلته مونږ د سند شمیره لیکو چې مثلا بیوش بیشال یا بیوش یا بیدیرش پرم چې دلته مونږ په میم اته دش کې استفاده کوو کومه شمیره فورم ده هغه دلته لیکو چې دغه شمیرې د مثلا بیوش اوله شمیره بیدیرش دویمه شمیره بیشال اوله شمیره بیشال دویمه شمیره رزم د ولایت کوټ دوه ی مثلا یو دوه پنځه و د کوټ د تخصیص اتمه شمیره تخصیص که مثلا تزئید و تنقیص ده تزئید جمع کیگی تنقیص چه کیگی منفی کیگی فرعی تخصیص تزئید جمع کیگی تنقیص کمیگی د فرعی تخصیصات ولی فرع میزان کچیر یا په عمومی تخصیص کی تزئید و تنقیص راشی او یا په فرعی تخصیص کی تزئید و تنقیص راشی نو دی مانگ دی هغی تفاوت په فرعی تخصیصات ولی فرع په میزان کی مثال مونگ د بیویش فورم مونږ تخصیص یو لک افغانۍ کې مونږ مثلا چیر راغلی دی په اساس د یو لک افغانۍ مونږ تخصیص اخیستی و چې مونږ په تخصیص کې یو لک افغانۍ زیاتوله یو لک افغانۍ مونږ چی ولیکه دغه د یو لک افغانۍ راځم د درویش فورم کې مونږ لس زره افغانۍ چیرې تنقیص دی دابو مونږ مثلا لیکو لومړی تن هغه برخه لیکم چې تخصیص او پری تخصیص پرې ځي مثلا تخصیص لیکو تخصیص ته دې تخصیص کې تزئید دی تنقیص دی او دلته بیا هم پری تخصیص دی پری تخصیص دی پری تخصیص کې مونږ تزئید لرو تنقیص لرو وروسته مونږ بیا چه لرو میزان پره عمومی چه پره پره د تخصیصاتو لپاره میزان پره تخصیصاتو لپاره میزان دی رازو دلتا مثلا مونږ لیکو چې مثلا د بیوش فورم کې مونږ ته بیوش فورم کې څو یو لک افغانۍ مونږ مثلا بیوش فورم لپاره مونږ تخصیص یعنې زیاتوالی اضافه مصرف کړی وي د بیوش فورم د اول شمیرې په اساس نو یو لک افغانۍ دلته مونږ فرعي تخصیص شو راځم دوهم بخش دی دوهم شمیرې ته د لومړنۍ شمیره وه دویمه شمیره کې مونږ بې چې لرو بېدېرویشت فورم لرو چې لس زره افغانۍ تنقیص راغلی دی بېدېرویشت فورم مثلا دویمه شمیره ده څومره دویمه شمیره ده بېدېرویشت فورم دویمه شمیره ده لس زره افغانۍ تنقیص راغلی دی څومره راغلی دی لس زره افغانۍ دا منفي کیږي دا چی کیږي جمع کیږي دا جمع کیږي او دا چی کیږي بیا مونږ منفی کوو راځو لس زره افغانۍ تنقیص راغلی دی یو لک افغانۍ لرو نو یو لکونه چې لس زره افغانۍ لاړې شي څومره پاتې کیږي نوي زره افغانۍ څومره په فرعي تخصیصاتو لپاره د میزان څومره نوي زره افغانۍ دریم قدم کې مونږ چې لرو مثلا د بیشل فورم کې د پلان لپاره د بیشل فورم څیامه شمره ده مثلا اوله شمره ده
پنځم کوټ په اساس مثلا مونږ د پرای تخصیص لپاره 15000 افغانۍ چیلرو تزئید لرو 15000 افغانۍ د پرای تخصیص لپاره مونږ چیلرو مثلا 15000 افغانۍ مونږ پرای تخصیص لپاره تزئید لرو نو 9000 افغانۍ دغه دی 15000 دغه دی نو څومره کیږي 9000 نه او 15000 افغانۍ چې دی البته چې کله مونږ پرای تخصیص اخلو دلته یو نقاط چې درته یا دوری کم ځوانانو چې کله مونږ پرای تخصیص اخلو نو د پرای تخصیص کې که چیرې تزئید راځي نو دا تزئید په دې معنا دی چې مونږ د 9000 افغانیو څخه 15000 افغانۍ منفي کوو او که چیرې تخصیص وي په تخصیص کې د تزئید بیت شی کوو مونږ جمع مونږ تخصیص دلته په میم اتدرش فورم کې بیا مونږ چی کوو دغه تر تنقسمو تر منفي کول او تزئید چې دی دلته بیا مونږ ورسره چی کوو مونږ بخښنه غواړو تنقیس په تخصیص کې مونږ دلته منفي کوو او تزئید په پرای تخصیص کې مونږ هم چی کوو منفي کوو چی کوو منفي کوو نو د 9000 افغانۍ نه چې 15000 افغانۍ لاړې شي څو پاتې کیږي 15000 افغانۍ څومره 15000 افغانۍ رازم د بشل فورم مثلا مونږ د بشل فورم لرو د بشل فورم بل بخش دی چې مونږ شل زره افغانۍ نور شل زره افغانۍ بیا هم تزئید راغلی دی نو شل زره افغانۍ راغلی دی 15000 دي څومره پاتې کیږي 15500 څومره 15500 افغانۍ بیا هم څلرم به بخش ته چې مثلا مونږ 10000 افغانۍ چې لرو تنقیس لرو دلته څومره 10000 افغانۍ د ب شل فورم په اساس د ب شل فورم په اساس همدې ب شل فورم په اساس مونږ 10000 افغانۍ چې لرو تنقیس لرو نو 15500 جمع 10000 چې کیږي دلته څو 15000 افغانۍ څومره 15000 البته دغه د مونږ چې په دې کې مونږ که چیرې تزئید راغلی و تزئید مونږ دلته تر منفي کوو او تنقیس ورسره چی کوو مونږ جمع کوو مونږ چی کوو جمع کوو خو دغه و د میم اتدرش ب فورم چې دی دفتر دی میم اتدرش فورم چې دی دفتر و چې مونږ تاسو ته تشریح کړم راځم ځوانانو مونږ د عادي او انکشافي بودیجې معاشاتي لګښتونه د معاشاتو اصلا معاشات چې دی د یو کارمند ته یو کارګر ته د هغه د فکري او جسمی کار د خدمت په مقابل کې د میاشت په اخر کې چې کیږي د دولت لپاره ورته تادیه کیږي د معاشاتو لګښتونو بهیر د عادي بودیجې او نورو لګښتونو سره زیات تر یو ډول وي ولې دوی ترمنځ مهم توپیرونه چې دي پلان د دوه حالتونه لري یو لومړی دا چې د معاشاتو لګښتونه تعهدیتي اسناد نه دي مثلا چې لکه د میم درې وي یا میم دیارلس وي یا میم یولس وي د اسنادو ته اړتیا نه لري چون د هر میاشتې ولې اړتیا نه لري چون د هر میاشتې ما وویلې چې په پای کې په قطعي ډول د دولت له لوري کارکوونکي ته ورکول کیږي د هغه د خدمت په مقابل کې د لګښت دغه لګښت هغه پیسې دي چې د میم شپاړس معاشاتي فورم کې دا ثبتیږي او د سبتیا یا د ضوابطو او د معاشاتو د میم یو څلویښت فورم له مخې چې د بشري سرچینو له دفتر څخه چی کوي دوی یې ترلاسه کوي په دوهم توفیر د دولتي کارکوونکو د معاشونو چې دي په مرکز ولایتونو کې د بریښنایي تادیاتو د بانکي لیک په واسطه یعنې د بانک له لورې دوی کارکوونکو ته چی کیږي د دولتي بانک لیارې یا تجارتي بانکونو ته د هغو اکاونټ لري حسابونه جمع کیږي هر کارمند ته جدا جدا د خپل حساب د بانک څخه چی کوي دوی تر لاسه کوي
نو د معاشاتو دفتر تر بانک دفتر پورې د میم یو څلوېښت پورم چې و د هغې پړاوونه دي چې انشاءالله په راتلونکي ویډیو کې په دې باندې مونږ بحث وکړو. نو موږ سره پاتې شئ. مننه.